بعضی خبرې روزانه مخې ته راځي زمونږ استاسو معاشره کې هغې سره زمونږ استاسو واسطه راځي نو نن مونږه په یو خاص موضوع باندې خبرې نه کوو بلکې بعضې خورې ورې مسلې چې د بعضو تعلق د مانځه سره دی د بعضو تعلق د دعا سره وي د ځینې مسایلو تعلق د جنازې سره وي د ځینې مسایلو تعلق د ادیرې او قبرستان سره د ځینې تجارت سره د ځینې کور سره د ځینې محلې سره او پای کې زموږ استاسو په معاشره کې بعضې خلک په غلط فهمۍ کې وي په غلطه طریقه هغه عمل کوي جذبه خوي نیت یې خوي خو لیکن طریقه کار ورته معلوم نه نو دا بعضې مسلې زما اراده ده چې په دې باندې خبرې وکړو الله پاک دې موږ تاسو ټولو ته عمل نصیب کړي دا زموږ د فقهای کرامو کتابونو کې طریقه ده چې یو خاص بحث باندې تفصیلی خبرې وکړي یو خاص موضوع باندې متعلقه تمام جزئیات اکثر ذکر کی بیا بعضې نیمې مسلې خورې ورې وي ته دوی مسائل شتا وي د هغې جدا باب کې ذکر کوي نو داسې زموږ په دې خبرو کې هم دې ته ضرورت او د دې بیانونو د دې تقریرونو غرض خو اصلاح د ځان ده او دارنګې د نورو ورونو مسلمانانو ده زموږ استاسو بعضې خبرې داسې دي غلطۍ په اذان کې په اقامت کې د مانځه په الفاظو کې په جمع کې د شاملېدلو د نه علاوه نور اوقاتو کې نو په هغې خبرې کوو یو سړی چې کله اذان کوي نو دی به دې غوږونو کې داسې ګوتې ورکوي داسې طریقه داسې ده دا نه چې دا غوږونه به داسې نیسي د اذان کوونکي دپاره طریقه دا ده چې دا ګوتې د غوږونو په دې سرو کې ورکړي دا سنت طریقه ده بعضې خلک داسې هغې دا غوږونه داسې ونیسي که نه ورسې نو دا طریقه نه ده دغه شانتې یو سړی چې اذان کوي نو د به مخ قبلې ته وي په ټول اذان کې به دی د قبلې نه مخ نه اړوي د حي علی الصلاة او حي علی الفلاح په وخت کې به صرف مخ اړوي راړوي نو زه بعضې دوستان ګورم دلته خو ډېره ګزاره کېږي هغې مکمل داسې ته وشي خپې هم ورسره واړوي دا د سنتو نه خلاف دي د مؤذن د اذان کوونکي دپاره ضروري سنت داسې راغلی دي چې د به قبلې ته مخي ولاړ به او په غوږونو کې به یې ګوتې ورکړې وي دا نه چې غوږونه به یې نیولي بله خبره دی کې دا ده چې کوم سړی اذان کول غواړي چې ثواب ګټمه نو دی به شرع ته درست دي دا نه چې ګیرې خریلي او سرتور سر یو او چې زه اقامت کوم اذان کوم دا مکروه دي بلکې دا د خپل دین احکامو پورې یو قسم له غیر احتیاطي رویه لرونکی دی ثواب ګټي نو بیا د ثواب د ګټلو په طریقه باندې راشه ثواب به دې وشي څنګه چې امامت دپاره شرایط دي هر سړی جمع ته نشي مخکې کولی یو سړی به ډېر ښه سړی وي خو علم به نه ډېر خوش اخلاقه به وي باصبره به وي باکرداره با اخلاقه به وي خو چې علم یې نه د جمع لایق نه دی چې ده پسې زه یا ته نیت وتړو دنیا کې هم داسې وي یو سړی ډېر ښه سړی دی ډېر ښه سړی دی خو د ګاډي چل نه ورځي ته یې ګاډي ته کښېنې او بیا ورپسې ماشومان کښېنې خپل هم کښېني ورپسې
نه ښه سړی دی که نه کېده چې غړنګ ته دې غورځوي که نه غورځوي ښه سړیتوب یې په خپل ځای خو په دې نه پوهېږي نو دا ځای د ده نه دی دغه شانتې چې ته د ثواب ګټلو اراده لري ځان په اذان پوهې که عام طور خلک اذان نه زده کوي دا څونه مؤذنین چې دي الا ماشاء الله ته د نه تپوس کوې تا د دې اذان الفاظ چا نه زده کړي دي د یې اورېدلي بس اذانونه کېږي بس کله ما ته غوږ نیولی کله بل ته غوږ نیولی او اذان مې یاد شو چې چا د یو عالم نه یو قاري صاحب نه باقاعده د اذان په لړ کې شاګردي نه کړي نو دا څه سرټیفیکیټ دی د سره چې دی به په اذان کې غلطي نه کوي د سره څه پاور او طاقت دی دی دې پوه شي چې دا اذان ما په خپل قلم یا په خپله خوښه شروع کړی دی دا غلط دی فقهاو واضح طور دا لیکلي دي چې څوک بانګ وایي دی به د مونځ د وختونو نه د اذان د ټکو نه او د ضروري مسایلو نه واقفیت لري رسول الله مبارک فرمایي الامام زامن والمؤذن مؤتمن امام په دې خپل منځ کې د ټول قوم منځ رانیولی دی د موار دی که د امام مودس مات شو که تا ورسره پټکې هم ولی که نه او ښه کلک اودس تې تلی د امام مونځ چې مات شو د مقتدي ورسره ماتېږي داسې یو کلک تعلق دی د امام او د مقتدي امام الله اکبر وی مانځه کې داخل شو د هغې نه بعد ته نیت تړی چې هغه الله اکبر نه ویلي او مانځه کې داخل شوی نه زموږ ستا ورپسې اقتدا نه کېږي داسې یو تړلی شی دی د امام او د مقتدي مونځ د الله پیغمبر فرمایي امام ذموار دی د منځونو او د امام په دې مانځه کې د مقتدي دا مونځ را دننه دی صحیح والمؤذن مؤتمن او مؤذن امانتگر دے اللهم ارشد الائمه واغفر للمؤذنین اللہ امامانو ته ہدایتو کی او خدای مؤذنین وبخي سبحان الله رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا ده خدای امامان په سیده لار روان کی د جمعتونو خطیبان چې سم شي امامان ذمہواری وپیژني او خالص د الله د رضا د پاره د امامت منصب سنبال کی د ډېر لوی دینی خدمت والا ذمہواری ده د ډېر لوی خدمت ته آقای مدنی صلی الله علیه وسلم سفر حضر کی د قوم امامتی کړی ده د نبی کریم منصب دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک یو پرې ښودلی شوی وراثت دی چې امت ته علماو ته پرېښی دی الحمدلله په دې وجه رسول کریم دعا کوي الله امامان په سیده روان کی د هغوی کامل هدایت نصیب کی په صحیح لارې روان کی واغفر للمؤذنین الله بخنو کې مؤذنینو ته اذان کوونکو ته مؤذن د امام سره ذکر کوي چې مؤذن په ټیم اذان نو کی نو دا به د دې منځ دپاره د رابللو یو ذریعه شي او د دې کم مونځ دپاره چې د اذان شوی دی هغې سره خو تعلق دی دغه شانتې که بې ټیمه وکړه زنانو به پې مونځونه کړي او وی به چې څلور رکعته فرض مونځ کوم د ماسخوتن او ماسخوتن به نه چې وخت نه داخل هغه مونځ فرض نه دی نو په دې وجه پیغمبر د خدای دعا کړې چې خدای مؤذنان وبخي ځکه دې کې دین کوتاهي کېږي خو دومره ضروري ده چې یو کار ته د ثواب دپاره کې ناولې زده کا او د هغې په طریقه باندې وکړو نو ثواب به درته میلاو شي او که چرته کې د ثواب اراده دی وي او طریقه د ثواب نه نو دا ثواب نه ده ګناه ده بله خبره دا ده چې بانګ یعنی اذان هغه به لږ اوږد کې دونه به اوږدیم نه خو لنډې به هم نه
او اقامت بچابک کی اذان دے وګونو کې دغه تیوار کی او تب مؤذنی اللہ اکبر اللہ اکبر صبر وکړه چې دا کم خلک اذان نوري چې هغه غلې جواب درکړي اللہ اکبر اللہ اکبر او د دینم غوړه دا چې داسې وي اللہ اکبر اللہ اکبر یو ټکی ځان لدن په خوانو مشرانو به داسې اذان اکه یو ځای وي هم صحیح ده خو داسې به بیا وي اللہ اکبر اللہ اکبر وګونو کې به دې ګوتې ورکړي داسې قبلې ته به دې مخي او دس کې به او دس کې به پوره طهارت کې او په شرع به درست دي کله کله کې یو داسې سړي اذان وکړي چې شرع ته درست نو خیر دی خو مکمل مؤذن دپاره پکار ده چې دا بارې شي سرې پټي او په اودس برابري الفاظ یې زده وي بعضې خلک جذبې وي دی داسې بانګ وایي اللہ اکبر اللہ اکبر نو اکبر بیا ډولکی ته وایي تاسو خیال وکړئ څومره غلط ده ثواب څه کې چې ګناه دی وشو ډېره خطرناکه خبره دی وکړه چې چرته نه کار هلته څه کار زه په بجلی نه پوهېږم د چا پلار خو دې ما ورجوخ کي ما سره به پلاسم پروتی ټسټر بم پروتی تارونه بم پراتی بلب بم پروتی سوچ بم پروتی نه زما کار دا نه دی اوس که د دې باوجود زه په بجلی کې ګوتې وامه او وینیولم مړ شوم نو زه د ځان ظالم یم شرعن دا دین او دینی مسائل مونږ ته وروره الله دې معافي وکړي دا مونږ ته داسې لوبې غوندې ښکاري بچه چا څوک بل خو دې اذان ته څوک غوږ نه ږدي بلکل څوک اذان ته غوږ نه ږدي نو دا ډېره سخته غلطي ده دغه شانتې چې اقامت کې نو اقامت کې به روانې اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشهد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان لا الہ الا اللہ بیا ودرېږه اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله دیتا ترسل وی پا اقامت کی سنت ترسل لی اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله سوالا اشهد ان محمد رسول الله چې یو ځل ویلي صحابه نه بندې وقفه به وکړي چې مکمل دې دواړه ختم که سوالا حی علی الصلاة حی علی الصلاة یو حی علی الصلاة دی وی ادرېږه سامو بندوه ختموه چې مکمل دې دواړو یې سوالا بعضې مولیان صاحبان قرا داسې کوي حی علی الصلاة حی علی الصلاة دې ته وی خلاف سنت څه شی کې دا د چا ویلي دی کی مسنون طریقہ دادا د قرات متبراتو فقهاو ټول لیکلي دي چې ترسل بکې حی علی الصلاة حی علی الصلاة دې ته وی سنت حی علی الفلاح حی علی الفلاح ابد لوگ کہتے کہ حی علی الفلاح حی علی الفلاح جائز لیکن سنتنا خلاف غلط کو تو نہیں شو ویلے خو سنتنا خلاف حی علی الفلاح حی علی الفلاح دا طرز دے دی مسنون الاقامت الاذان جزم والاقامت جزم مسائل لکلی فقہاو اللہ اکبر وقفو کی لا الہ الا اللہ اخیر کے بہاوے لا الہ الا اللہ نا
لا اله الا الله دا الله نوم دی کنه نو اخره کې هیڅ تا کنيشتا تاسو وای نو وای دا ضروری شیزونه دي جی اچھے سو کې صحیح نشي ویلې اغل تدیو درې کې خاموش نیس تاوانو کو نو تس ضرر رسید بلکې چې دې په ادب ولاړو اذان یې ورته ثواب وشو په ادب خاموش ولاړو او وګي نیولې ثواب وشو اچھا دا غلطی او د ټول جماعت غړزو غړوزو غړزو غړوز به ادبی د الله د نوم د جماعت د جمع هیڅ ضرورت نشته دی خبره ده ادای کی دا ذهن کې کینه وای چې تاسو ته دا اختیار اس کړی نشته چې ته خلکو چې دا ټیک ته دا غلط دی نه جګړه جوړي بس خبره و تیر شو دا خلک ستا ځامن نه دي چې ته بیا خلکو باندې تنقیدونه کې یا بوډا سړی یا مشر سړی راوړي سي دینه فتنې جوړي بس خبره و مساله و بیان شو چې د چا ذمہواری او بیان وکړو او چې یو سړی مؤذن جوړيږي او د اذان نه زده کوي او د ټولو خلکو مخ کې په حاضر جمع کې مشران مشتا تعلیم یافته مشتا تقوادار مشتا قاریان صاحبان مشتا او دې ذمہواری ته په خپل پتونوي دې به جواب وای کړو پوهیږي کنه پوهیږي دا ته ځکه وایم چې په دې اج اخبار کې مې کتلیو د غزینوم نالم نه یو د درې کاله مخکې په جمعات کې په اذان او په اقامت جګړو شو چې ته ټیک وې دا غلط وې ویسا بارو کا ګورو بچي مونږ شو 10 سړی وښلو په دې خبره چې اذان یا اقامت یو سړی غلط کو بل وته چې دا د سې په دې تکرار شو او بیا مړو ته خبره لاړه الله پاک دې په پښتون قوم خصوصي رحم وکي دای په دین سر ور کوي خو سر په نخلاصي سر په ور کوي خو سر په نه کولاوي او دا بانګونه خلک وي کنه اشهد ان محمد رسول الله زما د پیغمبر خو محمد نوم نه دی ته دون فحش غلطي ارځه کې تاسو خیال وکړئ محمد د الله پیغمبر نوم دی چې نه درځي البته په کلا راکینم لکه څنګه چې په نور خبرو کې موږ د نور خلکو خبرو ته وګ نیولې چې په کوم شي نه پیګو دلته ولې ځان له کار کوو امام غزالی صاحب احیاء العلوم کې لیکلي دي وایي که یو امی سړی شراب څکي زنا کوي غلا کوي بل طرف ته یو عام سړی دی داغه علم نشته او په احکام او مسائلو کې خبرې کوي په دې دواړو کې لوی مجرم څوک دی وایي دا بې علم شیخ چې علم یې نشته او وایي دا امامان پسې پوهېږي دا څلور امامان پسې پوهېږي قرآن او سنت پسې ده خلک داسې وایي که نه د قرآن ترجمه قدر څه کوي چې سورت فاتحه نه ورځي او وایي چې امامانو ته ضرورت نشته قرآن او سنت صرف په خبرو حدا پورې نو عمل کې به بیا څه کوي په دې خو صرف نه خلاصېږي چې قرآن او سنت نوم والا بس نور څه کیا کوه نه ته به مونځ څنګه کوې عقیده به څنګه لرې اخلاق کردار به دې څنګه وي ژوند به څنګه تېرې یو سړی بې علمه دی او په احکامو مسائلو کې دخل کوي بې ځایه بحثونه کوي خلکو سره او بل طرف یو سړی دی بې علمه دی جاهل دی خو غلم دی زناکارم دی شرابیم دی دلته زانی او شرابي ښه دی ځکه دی کوي ګناه او ګناه یې ګڼي یو ورځ به یې توبه وباسي کوي ګناه او ثواب یې ګڼي چې زه د دین خادم یم صحیح چې د دین خدمت دې کو دین باندې ځان پوهې کا په دین ځان پوهې کا کوه دین د چا وراثت نه دی د چا جاګیر نه دی چې چا ووي او چا کې په صحیح معنا و زموږ مشر دی موږ ورپسې یو خبره ده نو زما عزتمندو په دې کې خاص خیال کوئ بعضې خلک وایي دا د امام ذمہواري ده دلته یو غلط فهمي تاسو نه کېږي امام به هره ورځ دا خبرې کوي د هر چا ګیروان ته به یو قسم له لاسه ده خو سم ګیروان ته لاسه چول دي یو ځل مې ووي
تا ورته غوږ نیولی و غاړه مې خلاصه ده پوهېږي که نه پوهېږي بیا چې ته بانګي جوړېدل غواړې استاد مواري ده چې ته بانګي یا موازن صاحب جوړېدل غواړې ځان پې پوهېږه بیا دې کې یو نرمیم ده چې عامو مسلمانانو سره باباګانو سره ضعیفانو سره شریعت کې ډېر رعایت دی چې سړی پښتوني اجمي وي 50-50 کاله زندګي تېره شوي د هغه سره ډېره نرمي لرېږي دونه سختي نشته څونه چې ځوانانو سره ده نوخیزو سره ده د هغه ذهن ښي په خبره پوهېږي هغه سره سختي ده او بابا سړي ضعیف سړي سره په دې کې نرمي شته ځکه چې هغه نه یېرېږي دي هغه شته به هم تېر شي که دا د قاریانو ډېرې قلقلې ورسره حساب کتاب شروع کړي خبره باندې پوهېږئ دوستانو بله خبره دا د اقامت وخت کې اقامت چې شروع کېږي نو صفونه به جوړي دا ماشومان چې د جوماتونو کې سبق کوي دا ډېر لویه مسله خو بغیر دې دا ماشومان تربیه کېږي نه چې جومات ته رانشي جمع ونه ګوري منځونه ونه ګوري خلک ونه ګوري د دې ذهن به څنګه اسلامي جوړېږي نو دې وجې نه دی دا ورانۍ دا چغې مغې موږ برداشت کوو دا نه چې دا ښه کار دی یو وي برداشت کول دا به موږ برداشت کوو چې یاره دا صحیح کې چې دا مسلمانان څه کوي دا جمع څنګه کوي امام څه کوي مقتدي څه کوي نو دا ماشومانو کې د عادتي کې چې اکثر خیال کړی وي چې اقامت شروع شي نو د یو بل سره خبرې شروع واړو خو ټیک ده خو اوس د نوجوانانو ځوانانو هم دا کار شروع کړی د ماشومانو دا کار به موږ برداشت کوو د وجې د دې نه چې بار خواصم د تربیت حال هغه دی چې الله دې رحم وکړي د اقامت په وخت کې خبرې ختمې څه کې چې سنت مه کوه دغه ځای کې ذکر تلاوت هر څه بند صرف د سحر سنت دی چې د هغې باره کې دا مسله ده چې مسجد کې دننه په حال کې جمع ولاړه وه او ته رالې یا اقامت شروع شو یا جمع مخکې نه ولاړه وه نو د سحر سنت ډېر تاکید د هغې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مه پرېږدئ تاسو د سحر سنت اگر که تاسو د آسونو د خپو لاندې شئ او پیغمبر پاک فرمایي رکعتان قبل الفجر خیر من الدنیا وما فیها 2 رکعت سنت د سحر چې دي دنیا ما فیها نه غوره دي سبحان الله عبدالله ابن عمر صاحب عبدالله ابن مسعود رضی الله عنهم دی باره کې طحاوی شریف کې راځي چې سار یو موقع کې جمع تراله جمع ولاړه وه یو ستنې ته ودرېدل سنت یې وکړه بیا صف کې شامل شو جمع کې نو طریقه داسې ده چې امام د جمعې په ځای کې ولاړي یعنی په حال کې کمره کې نو ته به د سحر سنت بار کې که امام د اوړي په ځای کې جمع ورکوله صحن کې او یو رکعت یا آخري قاعده تا راړولی شوه د سحر سنت مه پرېږده بیا به ته حال ته راشي او دا سنت به وکړي د هغې نه بعد به جمع کې شامل شي تر څو پورې چې ته یو رکعت یا کم از کم آخري قاعده د امام سره راړولی شي د سحر سنت به نه پرېږدي په دې خبرو پوهېږئ دا مسله ده چې جمع ودرېده بس نور کارونه ختم نفلی انفرادي ذکرونه تلاوتونه اوس به جمع ته مخکې کېږو متوجه کېږو او جمع چې ودرېږي نو صف به د امام د ځای نه شروع کېږي تا مقتدي چې صف شروع کوي نو امام پسې جوخ دې ځای نه بیا ښي طرف بیا ګس طرف داسې ترتیب باندې به صف جوړی چې دا امام په منځ کې راشي ټول خلک به صرف ښي طرف ته هم نه راځي ټول به ګس ته هم نه راځي دا ړومبی صف چې تر څو پورې پوره شوی نه وي دویم صف به نه جوړی کله چې ړومبي صف کې ځای وو او یو سړی دویم صف کې ځان له ودرېدو حدیث کې راغلی دا شیطان دی ړومبي صف کې ځای شته او ته مخکې صف ته نه راځي د مخکې صف د پوره کولو دومره تاکید دی چې بله لاره نه وي
د منځګزار مخې ته راشه خو صف کې ځای خالي مه پرېږده د الله پیغمبر فرمایي چې کم خلک په صفونو کې ځای خالي پرېږدي دا شیطان ته لاره ورکوي فروجات د شیطانانو دي نو دې کې بعضې خبرې ممو ته وړې ښکاري دا ډېرې سختې خبرې سنن ابن ماجه کې حدیث دی صحابي وایي چې چېرته به موږ ستنې سره ودرېدو بل مبارک صحابي برغه جټکا به راکا كنا نطرد طردا من السواري دیکا به راکا د ستنې مې بیلګو چې صف کې پوره ودرېږي سب پورا کوي الله پاک دې موږ تاسو باندې رحم وکړي امین استاد خو پیژنې کنه نه پیژنې هغه وایي دلته 50 لړه کومه دلته 50 نو بیا دې تاسو رستو شي موږ ته مسله کوي او وایي چې 50 مې نه غورځولې نو چې د تواب چې روړاندې شي نه راځي او دا خبره ټیک کوي تاسو سټورونه کتلی که نه یوټیلیټي سټور هلته تاسو څنګه کوئ دا چینی مینی غوړي شیالې هلته څه کوئ کوشش کوي سړی کنه زه زر فارغ شم یا بل مل داخلوي یا بل څه شي د صحابه کرامو صف ته زورو د الله پیغمبر فرمایي قیامت ته نږدې به خلک صف نه رستو کیږي تر دې چې الله به په جهنم کې رستو کې پاتې لا يزال الناس يؤخرون عن الصفوف حتى يؤخرهم الله خلق براشي د صف اول نه برستو کیږي جمعات نه برستو کیږي تر دې چې الله به د خپل رحمت نه رستو کې ولا اعوذ بالله کم سره چې جمعات تراغه او صفي پورا کو صف کې خالی زه او د پورا کو الله دې په خپل رحمت کې داخل کو سبحان الله پیګه کنه پیګه په دې مسله نو اول بډوم به سب پورا کو مشران به مخ کې ولاړی ډېر کسان دسي شاته ته بابا ولاړی دې دومره او بس داسې کېږي مشر ته نه ورکوي عقل دې نصیب شه چې مونږ دلته کې د ادب رعایت نه کوو نو کوم ځای کې به آیات ساتي هلکانو معجم د طبرانی د احادیثو ذخیره ده کې دا روایت دی چې یو نوجوان یو زلمی یو کشر یو مشر سړی له صف کې ځای ورکو او په خپل رسته شو او مشر را مخکې کو د عزت او د احترام او د ادب په طور دې زلمی له الله د څلوېښتو کالو د اول صف د مون ثواب ورکوي سبحان الله نو سب داسې به هم نه کوو چې سغال ته را روان دی جمع ودرېږي مونږ صف نه جوړو د صف نظام هم نه خرابوي سب دومره ضروری دی چې امام ابن جوزی سیرت عمران کې لیکلی دي چې عمر فاروق په خپل دور د خلافت کې او حضرت علی سے په خپل دور د خلافت کې د دې لپاره خپل کسان ساتلیو چې تاسو به دا کاری دا مو ډیوټي د تنخواه به بیت المال ورکوله چې تاسو به د خلکو صفونه سموئ د الله پیغمبر فرمایي قیامت ته نږدې به خلک صفونه ګډ وډ کړي نو الله به زړونه هم ګډ وډ کړي به اتفاقی به پکې راشي ته په یو روانې زه په بل روان یم ته په بل روان یم ته په بل ښځه په یو خاوند په بل پلار په یو زوی په بل د هغې ګڼو جوهات دي لویه وجه دا ده چې قرآن نشته قرآن واحد هغه شی دی چې دا ټول انسانان پې متفق کی سبحان الله ځکه چې د الله کلام دی والله ټول منو قرآن کریم او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وحدت او اتفاق راولي ادا د اتفاق لوی شی دی کوم کې چې دا راځي به اتفاق راځي په صحیح معنا اچھا دا نه نو بیا اتفاق نه بیا چې شپېته کسان نو شپېته سره شو شپېته خیاله شپېته مازغه شو دا نه متحد کیږي خدمت کې ستاسو عرض دا کومه چې دا بعضې خبرې په ښکاره خو ډېرې اسانې وي ثواب یې ډېر زیات دي او د هغې خلاف کار کول وړه خبره ښکاري خو لیکن ګناه یې ډېره وي د دې به انشاءالله تعالی لحاظ ساتو خیال به یې ساتو صحیح ده که انشاءالله الله پاک دې زموږ ستاسو اذانونه اودسونه منځونه اعمال ټول صحیح وګرځوي او کریم رب دې کې وزن پیدا کړي چې زموږ ستاسو د خلاصي د نجات او د کامیابی ذریعہ وګرځي
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.